د کندهار د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. نن یکشنبه د 1915 نوم هجمریز کال د سرطان یچم غشت میاشتې شلمه او د روان د 2014 میلادي کال د جولای د میاشتې لسمه نیټه ده. قدرمنو لیدونکو ساس پام را اړم د ساتو خبرونو ته، خو په پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټکو په لور. د ډنډ ولسوالۍ د اوسیدونکو استازه له مرستیال والي سره وکتل. د ولایت مقام له لوري د ارغستان ولسوالۍ د پیښو د قربانانو سره نقدي مرسته وسوه. او د مشرانو جرګې پلاوی وایي چې د هلمند د مرکز زندان د ټولو بندیانو برخلیک معلوم دی. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبا خلقی، بسم الله الرحمن الرحیم. د ډنډ ولسوالۍ د اوسیدونکو استازو له مرستیال والي سره وکتل. دغه لیدنه چې د ولایت مقام د غونډو په تالار کې ترسره سوه، پر مهال راغلو استازو د خپلې ولسوالۍ د اوسیدونکو په استازیتوب مرستیال والي ته د اختر مبارکي وویل، او پر همدې مهال ولایت مقام د مرستیال عبدالعلي شمسي څخه وغوښتل چې تر څو په ډنډ ولسوالۍ کې د ماستر پلان د جوړېدو په موخه ورسره همکاري وکړي، او همداراز یې غوښتنه کول چې د ډنډ ولسوالۍ د نفوس زیاتېدو له امله دي په دغه ولسوالۍ کې لوی جامع جومات جوړ سي. هغوی دغه راز پوښتنه وکړه چې د سرسبزي په موخه دی د شکاپور دروازې څخه تر ډنډ ولسوالۍ پورې د غځېدلې سړک پر دواړو خواوو نیالګي کښېنوي. په ورته وخت کې مرستیال والي دوی ته د اختر تر مبارکي ویلو وروسته هغوی ته په جواب کې وویل چې ډېر ژر به د ځمکداري ریاست انجینرانو په وسیله یوه کمیټه جوړه کړي تر څو د یادې ولسوالۍ د ماستر پلان د جوړېدو په برخه کې موه کار ترسره کړی وي. ښاغلي شمسي په خپلو خبرو کې وویل چې د کندهار ښاروالۍ ریاست ته به سپارښتنه وکړي تر څو د یادې لارې په اوږدو کې د نهال ایښوونې په برخه کې پلان جوړ کړي. ښاغلي شمسي د راغلو خلکو سره په خبرو کې وویل چې د مسجد جامع لپاره به هم یو اړین لاره وګوري، او په دې برخه کې به هم کار وکړي. د ولایت مقام لوري د ارغستان ولسوالۍ د پیښو د قربانانو سره نقدي مرسته وسوه. د کندهار ولایت مقام مالی او اداري رئیس عبدالحنان منیب د یکشنبه په ورځ ماپښین میرویس روغتون ته ولاړ، او هلته یې د هغوی ټپیانو د حال پوښتنه وکړه، کوم چې د شنبه په ورځ د ارغستان او سپین بولدک ولسوالۍ ترمنځ غځېدلې لارې باندې د یو ماین په چاودنه کې ټپیان سوي وه. د شنبه په ورځ سهار 11 بجې 9 ملکي وګړي چې ښځې او کوچنیان هم پکښې شامل وه، او په یو زرنج موټر سایکل کې سپاره وه. د وسلوالو مخالف فینو لخوا ځای پر ځای سوي وان ورباندې وچاودید، چې په ترڅ کې درې تنه کوچنیان شهیدان او د درو میرمنو په ګډون درې نارینه ژوبل سول. د یادو ټپیانو د حالت ته پوښتنې او د هغوی سره د نقدي مرستې ترسره کولو په موخه د ولایت مقام اداري او مالي رئیس عبدالحنان منیب میرویس روغتون ته ولاړ، او هلته د هغوی سره یې نقدي مرسته وکړه. ښاغلي منیب د کندهار تلویزیون سره خبرو کې وویل چې دغه مرسته ولایت مقام د جمهور رئیس د ځانګړي لارښوونې پر اساس وکړه، او دغه راز یې د میرویس روغتون ټولو ډاکټرانو ته لارښوونه وکړه چې د ټولو ټپیانو خاصه پاملرنه وکړي. تېره ورځ د ارغستان او د سپین بولدک د ویش په ساحه کې چې د حاجي ولي جان د کلي په نامه یادېږي، د ملکي خلکو پر یو زرنج موټر باندې مین انفجار سوی و، چې په نتیجه کې درې ماشومان شهیدان سوي وه، 15 نفره زخمیان وه. د رئیس صاحب جمهور په هدایت او د ولایت مقام موږ رالو چې تر څو د زخمیانو احوال در نږدې سه واخو، او په زمین کې د دوی سره نږدې مرسته وکړو. د هلمند د مرکز زندان د ټولو بندیانو برخلیک معلوم دی. د مشرانو جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسیون مشر وایي چې د هلمند د بندیانو دوسیې پر وخت څیړل سوي، او د ژوند هر ډول امکانات یې برابر دي. د ویل د هلمند مرکز زندان پر ټولو معیارونو برابر او له هر ډول قانوني اسانتیاو څخه برخمن دی. نورحال د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. د هلمند مرکزی زندان چې تیر کلونه یې بندیانو د دوسیو د پر وخت نه څیړلو له امله شکایت کوه، اوس دغه ستونزه تر ډیره حل سوې ده. د مشران جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسیون مشر محمد هاشم الکوزي په دې زندان کې له بندیانو سره خبرې وکړې، او د هغوی ټولې غوښتنې او ستونزې یې واورېدې. دوی وایي زندانیان له هر ډول قانوني اسانتیاو برخمن دي، او د هغوی پخوانۍ ستونزې حل سوي دي. الکوزي وایي د مشران جرګې امنیتي او دفاعي کمیسیون هڅه پیل کړې چې د هیواد په کچه د ټولو زندانونو څخه لیدنه وکړي او د بندیانو ستونزې واوري. د ده په وینا د هلمند مرکزي زندان سره لدې چې ښه نظم لري، له دې سره سره ټول بندیان په هیر په وي او نورو زده کړو هم بوخت دي. محبسونه مشکل کړي دي، هغوی هم دغونې ګنجایش او دغونې امکانات نه دي برابر، لکه د لشکرګاه مرکزي زندان امکانات چې زموږ بندیانو په اختیار کې ورکول شوي دي. د افغانستان په هر ولایت کې دوی مشکلات لري. زموږ د دفاعي او داخلي کمیسیون
ټولو ازاو ته ټول غړو ته مداوی دي چې باید اولین موږ د بندیانو هغه مشکلات باید موږ په اولنو کارونو کې باید موږ د بندیانو کارونو ونیسو. د سلبي ازادۍ سرنوال سید عبدالقیم همت وایي د بندیانو د خوشي کېدو او د هغوی د بند د مدې د کموالي په اړه د ولسمشر د دوه فرمانونو لستون رارسېدلي او په نږدې دوه ورځو کې به مستحق بندیان ترې برخمن سي. د بندیانو د عافیې او تعقیب لپاره د جمهور رئیس فرمانونه چې مخکې توشیح کړي وه موږ هغه جلدونه جوړ کړي وه، بیا مو د منظورۍ لپاره وه کابل ته لېږلي وه. تقریبا چې د دوه فرمانو جدولونه پرون د اختر په ورځ موږ ته رارسېدلي دي، هغه منظور شوي دي. نو سبا یا بل سبا به د دغه تیرو فرمانونو چې په دې کیسه لپاره په عفه کې دي یو څه به تخفیف کې دي. د هلمند مرکزی زندان کې نږدې زر کسه نارینه او تر شلو ډېر ښځینه بندیان دي. دا مرکزی زندان مرستیال قمندان وایي د بندیانو لپاره هر ډول اسانتیاوې چمتو شوي دي. ژوند اسانتیاوې تقریبا چې زموږ پرسونل یې لري او زموږ صاحب منصبان یې لري، دوی ته هغه رقم وټاکونه او چپرکټان او هغه رقم تشنابونه او څه امکانات چې پرسونل لري بندیانو ته هغه رقم دغه ضمنه مسایل. د یادونه وړ ده چې تېر کلونه هلمند کې د نشي توکو د جرم په تور ګڼو زندانیانو شکایت کاوه چې دوسیه په کلونه څېړل سوي پاتې دي، خو چارواکي وایي دا ستونزه اوس حل سوې ده. او د زابل ځوانان وایي چې د وسلوال طالبانو څخه د سولې غوښتنه کوي. د نورو کلونو په پرتله دا ځل زابلي ځوانانو د ډاډه امنیت په فضا کې اختر ولمانځه. دا ځوانانو چې د تفریحي ځایونو د نشتوالي څخه سر ټکوي، د دولت د وسلوال مخالفین څخه غوښتنه وکړه چې نور د جنګ جګړو څخه لاس واخلي او د سولې پروسې سره یو ځای د هیواد د آبادولو لپاره کار وکړي. نور حال د یعقوب شرافت په رپورټ کې. زابل د افغانستان په سوهیل کې پروت هغه ولایت دی چې پخوا به یوازې د جګړو ږغونه ترې اورېدل کېده، خو په دې وروستیو کې داسې ښکاري چې امنیت یې د ډاډ وړ سوی او ډیری ځوانان د اختر په مبارکو ورځو کې د جګړې پر ځای د سولې غږ پورته کوي. دا د کلات ښار زړه ده. د ولسوالیو څخه ځوانان چې د جګړې څخه ستړي سوي د میلې دپاره مرکز کلات ته راغلي، خو د دوی پر وړاندې یوازنۍ ستونزه د تفریحي ځایونو نشتوالی ده. دوی د امنیتي حالت څخه خوښ برېږي، خو د مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې د تفریح لپاره ورته ځایونه جوړ کړي او د دولت د وسلوالو مخالفینو څخه غوښتنه کوي چې نور د جګړو لاس واخلي او د سولې د پروسې سره یو ځای د هیواد آبادولو لپاره کار وکړي. د هر ولایت خلک راځي، د کندهار، د غزنی، د هلمند، مګر موږ سپیرو ولایت ته وایو چې بس سپیرو ځای ته موږ خلک له ډېره لرې ولایت راځي، خو تر دا مهاله مو له کومې امنیتي پېښې نه یې مخامخ شوي. ډېر د سولې په فضا کې خپلې مېلې کړو، د اختر د مېلو لرو، خدای وکړي چې د اختر د تلپاتې سولې لپاره یو خوشحالي پیغام ولري زموږ ستاسو د هېواد لپاره. انشاءالله پس د خدای د امنیت ډېر ښه برحاله ده او امنیتي ځواکونه راغلي دي، ښه امنیتي نیولې ده او عام خلک هم ډېر ښه په جوش او خروش سره راوتي دي او ډېر ښه میلې را جوړې کړي. اترونه وینئ تاسو خپله ډېر ښایسته. د کلات شاریان وای کڅه هم په دی ولایت کې د میلې لپاره کوم ځانګړی ځای نسته، خو بیا هم له نور ولایتونو څخه زیات شمیر کسان کلات شار ته راغلي او دلته د خوشیو په پروګرامونو کې برخه اخلي. د زابل اوسیدونکو په داسې حال کې د ښه امنیت څخه خوشی شي چې تر اختر مخکې د دی ولایت امنیتي چارواکو خلکو ته ډاډ ورکړی و چې د امنیت لپاره یې پراخ امنیتي تدابیر نیولي دي. او سم پام کړی خبرتیا ته. د پوهنې ریاست اړوند د تخنیکی او مسلکي زده کړو د امریت خبرتیا. د پوهنې ریاست اړوند د تخنیکی او مسلکي زده کړو امریت ټولو هغو محصلینو ته چې د لسنیوم کال را په دی خوې د شهید وحید الله او کثیر رشتوی انستیتون څخه فارغ وي او د نمرو فیصدی تر دریات یک شته نه وي، خبر ورکول کی چې اړوند رشته کې د لسانس تر کچې پورې د زده کړو زمينه د کابل په دنیا پانتون او په خپل اړوند رشته کې یو کلنې زده کړې د تر سره کولو چانس د هندستان په هیواد کې د نړیوال بانک په مرسته ورته برابر وي. علاقمندان ځوانان کولی سي چې د نم سبتولو په موخه د رواني سرطان میاشتې تر دېرش منټې پورې د خپلو اړوندو انستیتونو ادارې ته مراجعه وکړي او فورمې ترلاسه کړي. د ازموینې نیټه وروسته اعلانېږي. یادونه په کابل کې د محصلینو لپاره د للی اسانتوي هم په نظر کې نیول سوي دي. قدر منو لیدونکو دې سات خبرونه مهم په همدې ځای پای ته رسېږلی. ملتیا مننه کوم. پاته وخت مهم. نیکمرغه.